الرحیم السلام علیکم خیبر سحر کې شازما حلیم تاسو ته ډېر سلامونه وای هله لرم چې روغ جوړ بې خوشاله بې په خپل کارونو کې به بوخت یې او د رش نه به هم تنګ یې ځکه چې موږ هم راتلو نو رش ډېر زیات وو نجیب صاحب تاسو چې راته نو رش وکړو السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ واقعي رش دې د زه نه پوهېږم چې دا کیټ آیس ضرورت دی آلریڈی دا مرا رش دے مطلب دا دی چھ بنی آدم سڑک نشی کراس کولے نو دی کی مطلب دا دی چھ گاڑی با سنگ تیری گیا گرزا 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 آگا سی جنہ لگ گیا دی وہی نجیب سے باقا با ڈی ریجیزی کانا دا چارچی ڈارتے کور کڑی پری دا خیر دے سلگی ڈیری پیسی باو گوٹی خلق تے تواشی خو آگا با لگی پیسی ہو گوٹی اس خبر اندہ چھ دا کم سیس پا پاکستان کے بے پا خصوصی توگا پا خیبر پختونخوا کی ضرورت نشتا زمانگا روڈونا لگ شانتی تنگ دی دا دا حاغی زائن دا پارا پکار دی چھ پا کم زائی کی روڈونا کلاو دی حاغ زائی کی کتاسو کتائیز دو لگوئی آغا زائی کی خلق خب خب طریقے سر تی ہیوی ٹریفیکی او کلاو ٹریفیکی بلکل او چھ تاسو کلا دا آغا زائن آغا کتائیز کی ان خلائی او دا آغا زائن تاسو راوزای نو بیا بتا سوائی چھ اڈو پا دنیا کی سوکشتانا سرڑک باتا خاصا پاس تر ملاوشی ہی دا خدای قدرتونو زیمہ چھ نکل خو ہم پا اکل بانی کی گی نو چھ دا بہر ملکونو نکل قوائی نو خو پا سریک صحیح طریقہ بانی خو کئی کانا صحیح طریقہ نیشتا جی مطلب داری گوری کانا ما خو بخی متاثر ہوئی سلور آویا کالو آگا چھ دننا پائپ کے گن چھ پروت دے آگا خو وطن تا بزور ور کئی کانا خام خاجی بالکل اس گوری ما آوری دلی چھ دا انڈومیٹ فنڈم اپروولو شو دا خوشی زمانگ دا پار دا خوشحالی خبر ہے خوشحالی خبر ہے اس دا دے چی دا دے خوشحالی دا پارا سا پراپر طریقہ پکار دا بلکل چی حق دارو تا حق ورسی گی ایماندار خلق پکار دے ایماندار خلق پکار دے اگر باندے یو چیک پکار دے بلکل گوری مخی شوی دی کانا زدہ کمیٹے کے پاتے شوی ہم کانا دا سی آلو زولی دے دی نا نجیب صرف تا سب احتجاج نکو ولی نا ما دویم زل میٹنگ کے ما احتجاج میں کڑے نا ما تے اویس سکانا میٹنگ نا خطا سیدو میٹنگ نا اویس سکانا آو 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 دا کلچر ڈپارٹمنٹ اس دام را غٹ ڈپارٹمنٹ مشتا منسٹری پورا جوڑ دے سٹاف اشتا گاڑی اشتا عرص اشتا آرٹس دا پارا اس نشتا اگر چی نا جوڑے ہی کانا دا چی ما تا یاد دا صفیہ رانی چی زمانگ آگا وا اللہ دیو گا کینسر آوا جی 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 نو آغا زمانہ کی ماں پاسی ٹیلیفون لالو چی جی تاسو خپل پاسپورٹ ہو لگی چی باہر زو لگیا ہو انڈیا تا وفت روان دے تاسو مالی سدہ پارا وی دا دلیب کمار احوال پرسی دا پارا نو مالی چی زمونگ آرٹس دلتا کٹ کے پرود دے آگے فکر تاسو تا نشتا او التا آگے احوال پرسی لتا سو وردی آگے سر دا سسیس کمی دے بلکل 95-98 آگے ایج کے آگے وفات شوی ٹریٹمنٹ دا وجنا بیسٹ خوراک دا وجنا خوراک دا وجنا بیسٹ خلق دا وجنا بیسٹ معاشرے دا وجنا آو بیسٹ دیر زیاد دولت دا وجنا آو گلی گوری نجیب صاحب چتا سرا دم رہی کنا چتا سو خپل بال بچ خپل خزا خپل کور خپل رس ساتل شی تاس تا فکر نوی بالکل تاس تا پریشانیاں نرازی کتا سو ناجوڑی تاس تا ہسپتال تلو دا پار دیر زیادہ پی سی بی تاس سر دا علاج دا پار جب ڈگی تاس تا فکر نی یو پا مزدور سری بانی غٹ بیماری را شی یو هغه څخه پیسې نی یو هغه ته کار نه ملاویږي یو هغه هنرمند نی یو دغه معاشره چې کوم ده زمونږ چې کوم معاشره ده هغه هم دغسې ده چې لکه موږ ته پکې دغه نه مخکې تلو ته زمونږ لارې بندې دي نو هغه انسان باندې ډیر زر زوال راشي زوال څه ورسره بیماریانې نور راشي بالکل جی کینسر راشي بلډ پریشر راشي شوګر راشي بالکل صرف د سټرس د وجه نه بالکل نو زمونږ هر طبقه چې دا کنه دی و خوران شوې ده ګډوډ شوې ده ټریک نه بیل شوې ده ګوري هغه صحافي ته تاسو نه ګوري زمونږ چې هغه وي هغه چنچن زما غو کې ماته اطلاع ورکي دنه اطلاع ماته ورکي یا چنچنې والا چې کم صحافي دي ملک نه بهر تختې دلی دي دیزل ما عرض ټي وي باندې مې کتو وي دیزل ما جګړه ده دا به ګملې نه ماتو سر به ماتو الله به دا تبدیلی به راځي کار وکړو ولې چې هغه خوراک بند شوی دی بالکل هم داسې د چینلو حل چې تاسو ګوري چې وزیر اعظم هاوس کې هغه سیل جوړ کړیو خپل میډیا سیل هغه فیډ کولو د پاره چې کم خوش آمدی هغه چینل وی روپیه وال چینل هغه ته چې کم کلاو فندونه ورک اربونو په حساب سره ور کړی دي الوزول دي او د عوام ته بیوقوف جوړولو د پاره عوام ته یو غلط میسج ورکولو هغه ټول اوس دی وخت تخته دي بالکل هغه صحافیان هم دی وخت چپ دي
اچھا چم خوراک بخوڑل بالکل دا خوات است بچی دے پروگرام دے نوڑان دی ہوئی چلہ کہ مونگا پہاڑ کھار بانی بیا رست افسوس کو او بیا مایک را واخلو او بیا 19 خلکو تا پدے اک لبتا سو نجیب سے چدا پلان کے کار شو اے خدا پاک چ بخ کی دا کار کیگی او دمر نا انصافی کیگی او خلکو تا انصاف نہ ملاویگی زما آرٹسٹ تا زما کیمرامین تا زما رائٹر تا زما پروڈیوسر تا مطلب کہ ڈائریکٹر تا یا زمونگا لائٹ مین تا میوزیشن تا اے چاتم خپل دا سنگر تا نہ ملاویگی نو وقت سو کوم نو چتے آواز گوری کراں چی ارس مات ٹیلی فون رالو یو نجی ٹیلی ویژن نہ کنا دا جی انڈومنٹ فنڈ بارہ کس تاس سو خیال دے ما زما دا خیال دے چ دے دا پارے یو پراپر ایماندار خلق کو کمیٹی پا کار دا بالکل ار سب ٹکی ار سب ٹکی چ چا تا سو گن کا پان او دا سے دہشت گرد قسم زمو دی فیلڈ کیم دہشت گرد را غلی دی کنا انداز بدلی کنا انداز بدلی او زمو آرٹسٹان کے زمو رائٹرز کے بالکل خوش آمدیان چ ٹول اور سیکریٹریٹ کی گرزی بالکل تم غیر امتیاز دا پارا او فلان کے تغمی دا پارا او پرائیڈ اف پرفارمنس دا پارا چ ما تن دی ملو شو زما خدمات دی نجیب صاحب نہیں تم امتیاز دا پارا یا دی پرائیڈ اف پرفارمنس دا پارا اس گرزیدل شروع کما کو نو کئی کنے دی خلق دی خوان دے اچھے کنا دی تا میرٹ باندے سدی میرٹ باندے تا سو ماتا ہوئے کنا سدی میرٹ باندے بلکل سدی چھ میرٹ باندے تا سو او رشتیا خبر کوئی ہر سڑے ٹول اول خواہ پلوان ہوئی دا گور گور دا سنگ خبری کئی لگ گیا دی ترخی ترخی خبری کئی خواگی خواگی خبری کوا بلکل نو تا سو تا ہر سوک بخواہ خواہی چھ تعریف کوئی تا سو بلا وجہ تعریف کوئی بلکل گوری حضرت علی کول دے چھ سوک تا تا دا خستا غلطی احساس ور کئی کنا نو آگیتا خپل بہترین دوستو گنا پچ سوک استا بلا وجہ تعریف کئی نو آگا ٹول نا غٹ دشمن دشتا غٹ دشمن دے بلکل جی نو دیوخ معاشرہ کی بالکل اخلاق زمون پریوتی دے نہ جی اخو نہیں اخلاق بالکل نشتا نہ جی نہ او بالکل احترام نشتا انسانیت احترام نشتا بس زان زانی دا بالکل او تشی خبری دی بالکل او کو تا سره مطلب کیو کار کی اڑا میں ما بوختی ما حغز غلط طریقہ بنی اللہ دینی کی کز غلط طریقہ بنی گٹم او تا سوئی جی شازما مطلب کی دا خدا بد خبر دا زبانی بلوچ سے تدا سوام زبدی زب خان تدا سوام زب سنگین تدا سوام زبدی بصیر تدا سوام یرا تا خوڑا بد خبر زب تا تدا وام نجیب سے سکے تم پیسے گٹی کنا زوم گٹم بلا پاؤس او نو اگا بلا وجہ سدا دا نو لیٹس وائرس رالو مارکیٹ تا بالکل سی دا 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 نو وائرس رالو او دا ٹول نو خطرناک رہا بالکل بالکل ٹول دنیا لڑ دا دی وخ بیا اگا لگیا دی لاک ڈاؤن شروع شو ریڈ زون محنت کو اللہ تعالیٰ مونگا دا زرینا بر آسمان تخی جائی محنت پکے مشقت پکے خپل نیت پہ صحیح ساتھی خوب اللہ تعالیٰ بکلا کا بھروسہ ساتھی چن ساتھی نہ بس اللہ تعالیٰ بس پرے دا بس دا خو سڑے ہر سزان لکھ پلکئی بس پرے دے چگئی ترکمی زی جی کہاں تک جاؤ گے بھائی پہنچنا تو ہے نا اگر پیریڈ نہ تیری اگر پیریڈ نہ تیری کو کنا بلکہ کرپشن خود ہی حد تو رسیدو چیزو ہم زما خزین کے راضی چی دیتا دا زمان دا نصاب سے جوڑ کی بالکل دا دیو منسٹری جوڑ کی بالکل او دیتا لیکچر او دا لیکچر اور کلو دا کرپٹ وزیر اعظم سابقہ او وزیران چھے کم دی مفروران دی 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 رازی لیکچر اور کئی نوے کل تا چھے کرپشن طریقے کم کم لیٹس مونگا ایجاد کڑی دی بلکل بلکل دا سے لیٹس لیٹس کرپشن شارٹ کٹ دی پیدا کڑی دی دک وجہ دا چی دی دا کرپشن شوے دی او دا ملک خراب شوے دی نو نن زما صوبہ چھے کم دا حقا پا بجلی پیدا کولو کی پا گیس کی پتیلو کی داد ٹول نہ اہم امون خود کفیل جانتا ویل بالکل خو بیا ہم نن زما صبح چکم دا خیبر پختونخوا چکم دا مونږ د بجلی نه هم محروم یو مونږ د گیس نه هم محروم یو دا تیل نه ګورګوري مې هغه د ګورګوري کم زید کی هغه گیس وته دلتا وته دی بلوچستان کې وته بلوچستان کې وته دی بالکل هغه خلق محروم دي بیا هم خلق محروم دي گیس نشتا دا داولی دا زکه چې زما تیرشوی حکومتونو کې هم پدی باندې سکار نه شي او اوس پاغه چې صفائی کوي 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 نو پدی بنور بالکل بدری لس کال خو په نور لګی دا سلور پینځه خو لګی دل یو سلور پینځه شپ کال بنور لګی حالکه اس اس کم نه نشته د ملک بالکل جی هر سو لټکې لګیا دی او بهر وړي لګیا دی بهر بینکونو وګوري ډګ دی ډګ دی
ڈالرز نا پاؤنڈز نا ہر چیز نا ڈگ دی اخپل ملک تا نرا والی خالی لوٹ دا پارا رازی بالکل اخپل بچی مالتا فیملی مالتا ہر سوک لالتا او بلتا دلتا سیاست دا پارا ورکوٹی ورکوٹی خبر باندے اس تاسو گوری کنا ای وی ایم مشین باندے سامر لگیا دی چگے وہی لگیا دی بالکل جی چرتا زمون لاس نو و تو شناختی کارڈ چی دی بخرسولو نان و اگا نان کیمے والا نان دی بخرسولو بلکل او خلق کو ڈیوٹیانے با لگولے نجیب مڑی مڑی با دی مڑی شناختی کارڈ برو تو پاری با مطلب کی درے درے کالا جیو ووٹا چی دا مڑا باون آگا با خارشو پو کبر کم پاری با بیا موٹا چی دا اخپل ممبرانو تو بیویل چو بھئی دام را کسان با روڑے تو دو سو کسان تو با روڑے پنزوس با تو روڑے دیش با تو روڑے دا سے با اخپلو کیا بانڈ آگا با کنا بندر بانڈ ہو اس چی ادا مشین رالو ڈیجیٹل مشین رالو نو دیتا وقت پریو تو چی دا سو شو زمان لاس نو تو عرصہ دا خو کلیر عرصو کا خپل رائے با وی پا خپل باور کئی بارال نجی سے مطلب کہ حالات پا ہم سی شی معاشرہ با ہم سی شی خلق پا ہم سی شی زمان گا ظلمی کول چکم دی اغب ہم ٹک شی خو لک شانتی مصیبتون و مونگ تیرو نمونگ وو چی زمان دا بچو دا پار دی سان شی زمان دا پار دی سان شی خو حالات تی سی شی زمان ملک تی سم شی زکه چې زموږ خولي ملکي زموږ بچي په اساني سره په آزاد سره سا واخلي ګران کوم خبره ترې به کوم نجیب خبره ترې به هم کوم وړي شانتي د مېله بزو د مېنه پس پرازو موږ تر بخول خولي مزیدار مزیدار زموږ هنرمندان ناس دغه په جنګلو په تاسو سره بیا کو اچي ته مزای بیا راځو بیا تاسو ته خیبر سحر کې په خیرالي وایو څوک څوک چې اوس ناست شوي دي زموږ خیبر ټلویزیون ګوري او ریموټ لاس کې دی زموږ شو ته ناست دي هغه خلکو ته مونږ دام وایو چې مونږ سره ټلیفون د لارې هم ملګرتیا وکړي مونږ سره ښکلي ښکلي هنرمندان ناست دي مونږ همیشه ستاسو دپاره هغه هنرمندان راولو چې هغوی لږ یا خو د سکرین نه آوټ وي کار ډېر زیات کړی وي خو لکه دی دیر ازو کی میاش دعا کال کی دی کی اگئی مطلب چال دلی نگا یاداش چکم دے مونگا ستاس بیا تازا کو مونگا غوار ہم چی داگا خلق تی خیبر ترازی داگا خلق تی زمونگا مخی ترازی داگا خلق سر دی مونگا کار کو نن چی کم هنرمندان زمونگ پا دی شو کی زمونگا درانه ملمانی دی تاگی کی ما سر چکم پسند کے ناس دی دیر زیاد پاکستان ٹیلیویزن سر دیر زیاد کار کرده دی مدینہ علاوہ سٹیج ڈرامی ہم ڈیر زیادی کڑی پر ڈیر تعداد کی تپوس تو بدن بیا کو مدینہ علاوہ چکم دین و حاغی فلم ہم ڈیر کڑ دے آو دا ریڈیو ایکٹر او آرٹسٹ ہم پاتی شوی دی انہی ڈیر سے خدا آواز والم کھولے ور کڑ دے سلور اور سلنے چکم دی اگر ڈیر زیاد مطلب خوب پہ طریقے سرا ماور سرا ہم یہ بتاؤں میں چلے کہ ماور سرا ہم کار کڑ دے او ڈیر خا انسان ہم دے ہم سرا جمال تاج سے بنا سے زاغی تا ہر کلی السلام علیکم جی وعلیکم السلام السلام علیکم جی وعلیکم السلام تاسو اللہ بھائی جان تاسو او بھابی ډیر مننه ډیر مننه جی تاسو درا تک ګرانو کو تم کو مون سره چیز مون بل کم مل مناسته اغوی تارونو سره او اغوی بٹنو سره لوبي کوي پتہ یتا سو وای چی سو اغوی چی کلا ما پړم بیزل باندې ولې دا ستن هما ته یاد نه دوس کنه تاسو کوم چې کم سنو ومنګ په دوبۍ کې زما غوښتر ملاقات شو او غالبا ز په دویم ځل باندې دوبۍ ته تلم او جی په دوبۍ ځل تلم هغه سرکاري توګه باندې تلم په دویم ځل بیا پرایویټ شو تلم دیم را سره زما ملګرتیا دې سره حالت شو هغه وخت دې لیک داسې کمزور شانتي لیک ډیر سمارټ شانتي ما شو خیر وړو کې وو اوس چې ما ولیدنه لکه ما ونه پیژنم زه ځای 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 پنځه ته وینم لګ لګ نه سلام کوم خو زه پیژنم نه زم چې خدای پاکه دی خو هغه سیرا دا څنګه چلو شو دومره ډېر زیات زر بدلون رالی بهرحال زمونږ مطلب نجیب صاحب هغه ډېر زیات ښه هارمونیم کله هم چې هغه دغه کوي ډېر ښه پلی کوي ډېر زیات مزیدار شانتي د هغه خپل یو انداز دی ډېر ښه میوزیک ډایرکټر دی ډېر زیات شاګردانې دي پنځوسو نه زیات فلمونو کې کار کړی دی دې نه علاوه په سټیج باندې هم ډېر زیات کار کړی دی
دین علاوه سرکاری پاکستان ټلویزیون هم کار کړی دی خیبر سره هم ډیر زیات کار کړی دی نور به هم ډیر زیات کار کوي سمرا دوی شاګردان دي دوی سمرا سنگران پیدا کړی دي دوی اوس دوی چا شاګردان دي دا تاسو نو موږ دی نکو مون سر ناس ته زر محمد زرو السلام علیکم جی السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر دی تاسو نن ډیر مننه د ایوټی چینل سمرا کارکونان شې دي بلوچ سے سمرا شې دي ټول ډیر زیات مننه تاسو ډیر مننه چې تاسو را لې زرو غیب زرو چرته نن سبا یاره جی بس لګ ریکارډینګ کو نو کې خو یو دوه فلمونه می شروع کړی واخ می هوکړ ناګه کې ډیر زیات نه ختم وکنه خا خا نو زدا د شپږ ورځې کې بس پاره شي هم دي ها ها دلته پرایویټ غانی لګی زیاتی کنه لکه دا دغه د پاره سوک یو زینه راځي بل زینه راځي کنه نو دا غو د پاره دا غانی ریکارډ کوو پرایویټ غانی بس دې کې زیات نه سره ها ها لم دا بس دې ساته زکه چې مصروف انساني کنه نه جی جی آرټیست خاص کر چې سمره هم مصروفي دمر مطلب دای چې دغه د کامیابی زیره چې کوم دغه ګرځي او چې انسان مصروف نه وي نو به ځان تم خیالي بيماري ډېر زیات راځي جی تاسو بعد جمال صاحب نن سبا سم مصروف دی ماشاءالله مننه سره لوم خوشاله راست تاسو اکیډمۍ درجه لري موږ د فارغ ته د اکیډمۍ نشته مهربان او مصروفیت دای سر چې دا ایکټینګ چې دا سر دا شوق ته کنه بالکل نو حول روزگار کو به نفس ایکټینګ تر ازو جی نو د پی ٹی وی نه هوتا ست پتا چې ډرامې نشتا جی او خیبر والا دی الله خوشاله ساتین دای کله کله مونږ یاد کی نورس او اکټیویټیز دای سر چې نستر حال بند تاسو ته پتا یې کرای 50,000 شو او د پیخور د سمرم د آرټست دی اکټیویټیز ټول کې چې بجی بس نشتا ختمه ده نو غیر علاوه بس خپل روزګار له لک ټایم ورکوم ماشاءالله او سره سوشل ورکر کوم چې کم زمونږ سمرم داسې ایجوکیشن باندې په دې کار کوم ٹھیک او چې سبا سوچ نه غا چې تاسو سره سولې شم نه اور سم سر دا اکټیویټی نو دین شتر حال د پاره تاسو آرټستانو سو کوششونه کو چې دا هلکه هغه ټیک ټاک دی هغه نه کار اگستې شي آرټستان ما دامه ورته دیو چې منیسٹری والا دی وت آرٹسٹان تا دا ویلیو چھ مونگا فری ورک ولی چھ نن سبا حالات دا سے گڑوڑ حالات دی آرٹسٹان دا پارا نو دی دا پارا چھ چرے تا سو کوشش کڑیو نو سن سر ٹک ٹک خوب روانو سر جی مونگا لارو ستا سو خبر بلکل سی بلکہ زو سر ایتے پاکم خو 50,000 روپے کرایا بسوک دا کم دی نگر کش نا اغای نالی اغای نالو اغا کم ٹیم چی اغای ویلو سر نو اغای آلو ڈیتا تا خواب پتا چی کرونا ہونا اغای کی اغا کم پیرڈ چی اغای قدم نا اس بل کرونا رالو کنا اس وفا شر رو میکرون رالو سر نو سر جی مونگ سر خو سر جی بد قسمتی سر مونگ سر خو دا کرونا دا جراسیم سوچ کو خو مونگ سر دا اغا دلوگی دا جراسیم اڑو چا سر سوچ نشتا بلکل صحیح دا ام دید وجه زدہ خبر کم نو زما آرٹسٹ خو دا تاز تا سر زبا خبر کم جی آو جی آرٹسٹان خو دیر احساس سڑو والا دا آو آو اغا دا چانب پا تکلیب کی لیدیم نشی آو نو مونگ خو کوششو کو چه سناسا چالا سہارا جوڑا شو جی آو جی اللہ دیر ہمو کی نصر اوس کا تاسو دا ہوئی جی یارا نو مونگ خو ار ٹیم تیارو جی آو بلکہ ما دا سے دو دونیم سا ڈرامی پا نشترحال کی کڑی دی چی دیر ما یاری کازی ملا سے اللہ پاک دیو بخی زمین دیر خاٹس تو اس شو دم اسماعیل لالا شینو جو بابیش تو ادا دانا سا شازمہ بی بی دای ټول ما سره ډرامو کې کار کړی دا هغه چیز باندې مونږ فخر کوو چې مونږ د پښتو د ژبې خدمت کړی دا بالکل بلکې کوردو مونږ کړی دا نو خدمت مونږ کړی دا نه چې مونږ تاریخ پیمانه یو نه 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 او بد قسمتی دا د دلته سر چې دلته هغه ماحول مونږ ته نشته جی او جی او هول دا چې نشته چې حال بدته ډکو او زیټونو کې بځای نو دای ګوا دی جی او به بچ کله کې نستو نو لاسز کې برابر او نو دا د دغه وجه بس نشته حال تاسو غاړه کې دي نه او دا کم سن کې تاسو ټلویزیون تر غلې سر جی ټلویزیون تر غلې ما رنگ پرنګ یو خاکو پروګرام بکیدو او اغه ته زرالم بس داسې عمر لکه نایم کې اومده صحیح نو اغه شو به پسې دیوارونه شو غالبا دا 88 89 خبره او جی 86 خبره ده صحیح اغه کې 87 کې بیا راغله خو اروجو اروجو زه د پی ٹی وی دا چې درې شپه پکې بکار کیږي اوس خو 14 سالو چې پی ٹی وی سره ډراما نشته جی او جی او جی او جی لکه بدقسمتی زموږ دا چې کم مدر انسټیټیوټ دی بالکل اغه هم داسې نستی سر او لکه دا خو یو خیبر ته چې دا فنکاران لګ ژوند دي ساتل بالکل روی غوړی کله کله پس کرین سو گیو ګوري چې راځه شکر ده ژوند دي نور خو الحمدلله بس اوه دا شان به سر وسره د پی ٹی وی سره ریډیو تم لاړو ریډیو موکا ریډیو سره سره مونږ بنستر حال کې پمیشت کې
20-25 ڈرامی کی دے شاباش خانو پدی کی سمر خلق پر روزگارو دیو ڈرامی کی ہا واہ واہ میک اپ آرٹسٹ بو ہو ڈرام آرٹسٹ بو ہو او خو یو احترام عزت سره فکر ڈرے جیو جیو بالکل سر نو آغا شے جو بند شو جیو جو لیم بند تا سر کی کی ہا او بد قسمتی سو دل تک کی کلا 2002 کی دل تک کی 2004 کی دیو داسے مسئلہ را لچ پدی بینو لگلو پنشترات یعنی خب اوروج باندے ہاں واہ او آغا لوی لوی آرٹسٹان بو تر تل زم لوی لوی نردان سرا جی او سرا بد پنجاب نہ دو اردو والا لا ان کو والا جی تو بے روزگار چھ سر بالکل نہ ہو مطلب کہ جمال صحیح خبر کہ خودی جا کہ مزل ددی اختلاف پکم گو کہ جدید من مل مانی دی او آغا 2004 جڑی خبر کہ ان پاگی کہ مطلب کہ زمون چ بلی سبین کم آرٹسٹان راغلی جی تاسو خبر وئی اغس مطلب سر ڈانس مان ولگری ریا اغش یو دغی پوج بانی بیا دغه چنه استعمال چکو نه سر انا بیا زه با بی سر دلتا دی زه تا سر اختلاف جی جی مون کدا بلی سوبین پاکستان رغختی نو ا ڈانس ول نیو جی اغا از ا سنگر شبنم مجید شو او میرا ہر چت شو نہ نہ کلا بندی دو آو دا بندی دو دا نو سر میم اگدا سی کرو چی بند شوی چی کلا دی ایم ایم اے گورنمنٹ رالو نو ای پدی بینڈو لگول نو خو پدکی بند شو جی کنا آو الان کی اگئی تجیب لا ڈراما ما ورکڑی و درو جن پای کی اسماعیل شاہد او سید رحمان لالو شینو لالو دا ٹول ما سرو او اگئی رقم کمیٹی چنا سوا ای زمون اگ ٹول سکرپٹ او کتو لاوے نہ پاس مون تے منظوری راکا او ای مال سرٹیفیکیٹ ہم راکا گئی باوجود نسترال بن کو خبر کو جی پدی بانی او وڑ شانتی دمو مخلوق تا سوچت مزیم گ بیا رازو جگران کتن کو زل بیا مگه تاسو ته هر کلی وای مسر مل مان ناس در درانه خواغه او مونږ خوږی خو خبرې کوم هو خبرو کې بعد ترخی خبرې کوم راځي تاسو مخه پکې غینه نس مونږ سره چکم زمونږ میوزیشن ناس ته زرو طرف ته زم زرو ډیر مده شوی تاسو وای چې مطلب زو فلمونو کې هم بوختی ما هغه وخت لکه د دې کرونی نه مخ کې لک ډیر زیات کارو اوس لک بیا خلک د کوارنټاین نه راوتی دي اوس لک دوباره لګي اکټیویټیز شروع شوې دي جی جی بیا پکې خبر راځي الله تعالی دې چې ته خبر راغله الله تعالی دې ته پات کې دی خو امين او الله تعالی غي ته دې الله تعالی او غي ته خير خبر ال دی خو دې راځي نو اوس حالات سوي نن سبا مطلب هغه سيزون دي تاسو چې کوي کم نو هغه شان دي کنه تاسو وایي چې نه بدلون راغله دې پکې شه راځي زما ته خبر وکم هغه مشران وی کنه چې الله پاک د سنگونی سي غسي به درکې کته غواړی چې ساغ خورم نو ساغ به ملاویږي صحیح او کته چې غواخ خورم نو غواخ به ملاویږي کنه توغه سچ کوخه صحیح نو دا سیده چې لکه زو خیر د شو بز ته کوم ټایم نه راغلی ما نو زه به تاسو ته وایم چې په خوده کې نه راغلا کرونی پته لګی دي نو زما شکر الحمدلله ټایم زما کار برابر دی ښه کنه نو دا غي وجه دا ده چې یاغي کې ماده سي لکه دغه نه دی کړی چې زه به تاسو ته مچ راغی کی چا سره ظلم لکه زم دغه کار چې کوم دی نو په دې کې لکه اخلاص شتا کی کوم دا ډیر خکارې بالکل چې ستاسو سره صفای او ته په یو دغه کې خپل کار کې منزل اسانی منزل نه صاف منزل اسانی نو تاسو یې کینو کې خلک وی دا کرونا دغه د خوځ ته تاسو هم ورب قسم کوم چې د دې وخت نه ز پاک کرونا کې زه خوشاله یم کنه نو کار کارشتا کارشتا لکه زمو خو تاسو کار داسې چې لکه کی ګیدرن ډیر زیات نشته خلک پکې ډیر زیات نشته لندن شو امریکا شو جرمني شو نو هغه ته مون کمپوزونه جوړ کو ریکارډینګ ورته کو نو بیا ورته مون اولی غوته اولی غوته تر کورولی غول ته وکلو کی مون تیر اولی کی مون واپس ورولی کنه نو هغه زمو ټول خبر نه نشته پنسان باندې کنه اوس چې کوم لګول والے دی غیبان هو کرون نشته کنه صحیح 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 نو بس کار شکر کار چې کوم د تاسو روان دي همته دا وایي تاسو استاد سوګو یری چې زما استاد خو پیاله زما مشرور او بل دوی مستاغ غي میوزیشن او
او بلو زما ترور جن دی ماستر علی حیدر هغه ادم استاد بیا ها تاسو غینل تکل کړی جی دا خو ډیر زیات شاګردان دی بکول دا غی ماستر سیف چې زما ډیر زیات شاګردان دی موږ تم پتا چې ماستر علی حیدر ډیر زیات شاګردان دی تاسو هم شاګردان شته ډیر جی زمام ډیر زیات دی دی دا نوی چې کوم کول روان دی په دې کې دی او جی لازم دې چې په دې نیو کول کې راځي نه کې نشته دړو کې چا سره واسطه راغل دي چا سره ریکارډینګ کې صدا سي میوزیشن یا میوزیکم جوړ کړی دی یاره دا زده چې زتا ته مې چې لګ ډیر رالن کې چې کوم قسم ته ما کمپوز کړی دی ما غوس په خلی ول باندې دي زما د قانون مخکې شوی رالن کې پیر نازی اقبال و شین اسمان زری زری ما یو کیسټ کړو جی شین اسمان زری زری جی نغه په ودونه کې ملګری دی له اوس ته په دې باندې موږ پوه شو تر اوسه پورې شي نسمان زری زری څنګه شي نجی دا خو خیر موږ غلط کړو زه نه پوهېږم لا تر اوسه پوهېږم لکه الان کې دا غانه چې دا وا شي نسمان زری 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 خپل ځان ته چې وایي زری زری تناونه یا د درې پټې چې دا سره شي لکه چې د دې کانسپټ لکه ان د دقیقې کې چې نسمان زری زری ستوي کنه زری زری خو موږ وګورو ما د ګور پټې ما وی چې دا کوم شاعر دی سوق د چا جوړ کړی چې لکه تاسو کوم شي نسمان زری زری څه شي دی او جی او نه دا داسې وا ما شعر نه چې کله ما تاسو کو نو هغه ما ته داسې خو دی لو یاره به دا ټکی داسې د الان کې موږ په سوجو کو چې دا دیس شي ها هغه چې ما کله په یو بل الک شازوان ورتي ما په غری کټ کو د افغانستان نو هغه په ډیر زیات مخکې شو ناغې نه بعد په نازی اقبال میری کار کو نه ډیر مشهور شو دي کنه ډیر زیات دغه شو نو خدای شته چې بیا په اخیری کې ما سوچو کوم هر دا خو شعر وانه وای غيو چې کوم هغه وایرل علي خبره ده اگزیکټلی بالکل وایرل چې کوم شی وایرل شو بس هغه کامیاب شو مطلب هغه باندې ډیر زیات خلک ډیر زیات خو له دا غانه ډیر ودونو کې ډیر فنکشنز کې ارته ته دا غږی دا دا ها جمال دا خبر راته کوي چې مخکې تاسو وایي چې پاکستان ټلویزیون کې کار نه کیږي لګیا دی خیبر کې خو ماشاءالله کیږي خیبر وړاندې دی خیبر لګیا دی نو نن سبا او د هغه وخت ډرامو کې څه فرق محسوسوي ډیر زیات هغه اصل چې فیملی سره هر سړی بناست بلکې د تاسو د دې ډرامې خو ډیر زیات انتظار خلکو په قتل غنو مې ستاسو ټول عمر بس غارونه دونه والا کریکټر کړی وي خلق بدیم جڑول کور کے میں دیم نہ سی اوکے خیال میں جاسے دیر سے تھے وہ شو سر سری بل بے نہ سی سنو کن جو سر استاد دفعہ کال دی ہلو السلام علیکم ہلو السلام علیکم جی اسی تاس تم باہر کے لیے وائی جی ویلکم سب السلام علیکم جیو روزگار جی تا پنونو د کومار ماته د کومار او راتبود ماته هیڅ ضرورت نشته بالکل صحیح ده بالکل صحیح ای په خپل ایر پټیانو زنګ د پاکستان د پیښور خبره وا ده پیښور د پاره بل سر پوچا په فن فن ای نه جرا دي جی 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 زما دا فن زما فنکارانو په کار دی او د دا تر زم د سبي خبره ده بالکل صحیح بالکل صحیح ده نو دا خبر ده چې دا فن نو په فنکارانو د بل د سپیډ بریکو دا خبر به ربانی او چې د علاقه علاقه باندې چې د قدم قدم رسول د دې سرګاډي کې بیمار یو چکه باسي مت ماته سمه خبرو ای دا دې بالکل صحیح مہربانی جزاک اللہ د کورونا د مرګ خبر کې اوس خدای دې څنګه شادمه دې خبر کې خدای دې مرګ او مرته ساتي دا غره دې په نړۍ باندې او هغه کله چې تکلیف شته حال خبر وشو شته حال تم دا چې دا عجیب
جی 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 بالکل بالکل مہربانی ډیر زیات مننه جی الله او چل ساته ما خدای ته پاره چې الله دې الته ساتي چې لکه الله دې الته ساتي الله دې الته نخم کی دا غسه خلق دې پم خدای نه انسانیت ته خلق دې انسانیت په بنیاد باندې خلق ته خدای منه زپی او مونږ ته دې الله تعالی خیر لري ځکه چې مونږ توان لرو طاقت نه لرو هغه وسیلې نه لرو کوم خلق چې وسیلې لري مونږ هغه وسیلې نه لرو نو الله تعالی دې خیر وکي په ټار مؤمن مسلمان باندې الله تعالی خپل فضل وکي امين زرو مونگ تاسو اوری چې تاسو نن سبا کوم غانا روانه دا یا څه مشهور دا یا څه نن سبا کم تیارې نن سبا څه په تیارې پسې ما یو فلم کړو دا بدماشانو بدماشو کسو بدماشانو بدماش ورشد خان دی فلم و دا خولي خولي د ثوابي یو غانا اوس مشهور شوی ها ها جی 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 صحیح صحیح خو زه به تاسو د ناز اقبال د لیکزاده شعر دی او ما کمپوز کړی او ډیر خلکو خوښ کړی او غزل لږه به زه تاسو ته جی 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 دا وختونه بلا تا نه تیریږي هے جانانا دا وختونه بلا تا نه تیریگی ہے جانانا نہ تیریگی ہے جانانا زڑ دی صبر کالائی کا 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 گلم کول چانا نتیری گی ہے جانانا دا وختونا بلتانا نتیری گی ہے جانانا نتیری گی واہ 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 ماشاءاللہ لائک زیادہ لائک لائک زیادہ لائک کیا بات ہے جی لائک زیادہ لائک زمانہ جلا خر کو ډیر زیات لگا کړي ودا یو پنځل شپارس کاله مخکي ما په ناز اقبال باندې کړي لائک صاحب خو شاعری هم داسې ده کنه چې هغه زړه پوری ارچا بالکل ٹھیک بس ٹھیک تھا وہ یادے گی میرا آواز درا میں نے خوگ لگی بالکل ٹھیک ٹھاک بتا سکے خدا خیر نہ دستہ سے نظر کھولے دے یار بالکل ٹھیک ٹھاک ڈیرا زیادہ مننا تاسو د خپل د ټي وي आवाज لک شانتي بند کړئ کنه نظم او تاسو خبرې بخښ پروګرام تاسو ګورو دی په مینا او تناسي هر هفته کې لګي جی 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 هلو تاسو ما خبره واوري دا ها او مې راځي چې دا هر هفته کې ستاسو پروګرام دی ګورم ډیر پښو یو ځل یو دی بالکل پاپ تک یو ځلی بالکل ډیر زیات مننه سویل غواړي زمونږ د خیبر د پاره سویل غواړي زمونږ د بلمنو د پاره سویل غواړي زمونږ د پروګرام د پاره شکریا دا کو پتا سلامونه وایو او وعلیکم السلام خوشاله او باد ساته امين تاسو سره جزاک الله خوشاله او باد هم خدای ساته او ډیر مهرباني دې جن دی دره مننه تاسو سره مننه جی خوشاله اوسئ ډیر زیات خوشاله اوسئ ډیر زیات خوشاله اوسئ ډیر مننه ډیر زیات من باقی
مینا د کنه د مینا د جی واه واه بالکل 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 او افتا کی چونکه یو ځل ګوري کنه بعض پروګرامونه داسې چې هغه روزانه یا دو ورځو پسې ریګولر هغه وي کنه بالکل یا زه مطلب کې دا خبره کوم چې شکر الحمدلله چې مطلب د پښتو لپاره زمونږ د پښتنو لپاره د پښتو دا چینل شته اه اسی مطلب کله چې مونږ یو هاري یو چینل ډیر دی خو چې مونږ د خپل پښتو خبره اورو هغه غوګونو لګه خوګه لګي هر ځای چې د میوزیک ته زمونږ صبح په دې باندې هم ډیر زغاده چې لکه زمونږ د پښتنو میوزیک چې کم دی هغه ډیر زیات رچ دی مونږ د افغانستان دغه راخلو یا مونږ د پاکستان راخلو ډیر زیات رچ دی کال ته مونږ دغه یو میوزیک راخلو دلته یا دغه یو میوزیشن راخلو یا دغه یو سنگران راخلو یا مونږ دلته نه کومږ د شاوري خبره کوو کومږ د دې ځای د سردار علي خبره کوو سردار ټکر سی خبره کوو مطلب هغه خلکو د بیا مونږ کو اوس د زیک فریدی یا د بختیار خبره کوو جی همایون د کده مونږ د همایون خبره کوو کومږ د گلزار علم خبره کوو کومږ د خیال محمد خبره کوو دا داسې دي چې لکه مونږ وایو چې زه د پاکستان په ست خبره کوم چې په پاکستان کې لکه زمونږ د خیبر پختونخوا میوزیک چې کوم دی هغه ډیر رچ دی او بیا مالدار هم ده مشهور هم ده ها جی مطلب تاسو ګورئ کنه چې لکه زمونږ د دوپړی ټنګ د منګی ټنګ د رباب ټنګ دا چې رايو دای شي کنه دا د ټولي دنیا ډیر زیاته مقابله کوي شي جی مصر سوکتی هلو السلام علیکم دوباره ملاو گئی جی کٹ شکال جی ہاں جی جمال دارا تو وہی سمرا ڈرامو کی امکار کرے دے اس پوری تقریباً دا سی ڈی نا دا سی ڈی ہو مادری یا سلور ڈرام ہم خپل پروڈیوس کری دا دا سرکاری ٹیلی ویژن خیبر سر خیبر نہ میو سلور سیریل کری ماشاءاللہ انکل ٹام ہوس لاس کے ختم شو ہاں جی دا دی سیریل صحیح کی مختلف کریکٹر وی کلا ملنگ کلا سلطان راہی جوڑ سے وی اینا علاوہ بے ستاسو سر دو درے پروگرام کے خوش قسمتی دا جی اکثر لستاسو مرگیرتے ہی رسے نو مو پا دے پخر کو تکه چې دکړی ام دې مشران استاد انا مز دکړی تاسو زمونږ دا سی ټول دا د خاص کرکې د پی ټی وی پېښور والا او یا خیبر والا دا زمونږ اکیډمیز دي استادان مو دي اساتذه دي تاسو اعلی ظرفی دي او بس کوشش دا فکر دا ازما چې دبل د پاره خو سوچ کو جون چې دا د ځان د پاره تی رول دی خو دبل د پاره هم پکار ده نو کوم د بل د بار خو سوچ کو الله په موږ خپل فضل کوي بالکل نو موږ له فکر د چیزو خو د موږ د کوم چې سمره جونیئر آرټستان را ل یو ډرامو کې نه غزان نه بس ای چې زه سیم کنه خو زه ما ستاو دا نجیب لالا شو تاسو شوي یا دا سمره نور آرټستان دي جی جی کله بے بے ام پہ خدای زین نه شم نیو ستا خپل مقام ده خپل نو ولی موږ یو بل نه ریسپیکټ ورنو بالکل بل ډراما شو نو ڈراما لگون تے زئی اس بل سائٹ تے لگلاڑی الیکشن میں دا ٹریک بکو میں انشاءاللہ ہاں ماشاءاللہ ماشاءاللہ زبردست زبردست گوری کنا استاد جی ہم دک خبر کولا جی سب ٹیلیفون والو نہیں جی ہم نے بریک اخلو اور نو زما خال دی والی جی منگا جی بریک اخلو بڑا شانتی دوا تاسے چتم دم گبیا رازو هر خیبر سحر پروگرام کی منسلح کلی میوزیشن ناستے دیر مدہ پس زرو چکم دینو زما لاس لراغ لے دے آغا خو لاس لراغ لے دے آغا خو لاس لراغ لے دے خدا نن ما تا راس پتا رو لگے دا جمال صاحب نا چھے ماشاءاللہ لگون دے ستاسو پا آواز کے لگون دے آغا تاسو زمزمہ کی سو زمزمہ کی نو نجیب صاحب بھائی جب ہم کبھی جوان تھے نہیں نہیں ماشاءاللہ پوری تاسو ته اوس ټلیفون باندې اغي وي آو آو اغي سب څه خلک دي مونږ نه وي خلک تعریف کوي هم دې ګن ګناته کوي ماشاءاللہ آو دې خبر نه خلاص دې باندې دې آو بالکل بالکل زماري زت شو کو بیسیکلی زماري زت شو کو میوزیک ته جی ها خو زه چې کله راتلم زما داجی الله دې وبخي امين اغه وی چې مطلب ډراما یا اغه خو پوسیبل ده زته لاړه شه
لکه زب بل چون که هغه وخت کانسپټ ده جی جی دا 85 86 خبره ده دا 86 خبره ده او زه هغه وخت پاتم کې ما سبق وی او زما ډیر دغه را لچې زما زم پاکستان ټلویزیون ته شوک موک نو او بهر دا وچ لکه هغه وخت کوم دا کانسپټ چې لکه څنګه کارو کینو پیسې ملاو شنو زه به خپل پلار مدد کوم لکه بوج به کم کم بوج به کم کم نه زما پلار وی چې ګوره زه دا خبره وانه ورم چې تاسو میوزیک او دادا بیا چې ته پتا ولګی دا چې دی کې دا غشته خیال مامه سیب دی الله تعالی روغ لري امين او فرمان سیب دی الله تعالی عمر جون ورکی نه ما غوي له هغه سره همین کړو خیال مامه سره هغه هغه ویلې وا غانا استیادون افسانه افسانه ښکاری افسانه ښکاری استیادون افسانه ښکاری هغه کې هغه درکړو ما سره همین کړو او فرمان سیب هغه رحمت ویلو چې تا دمر خو هم موږ کوم لکه تاسو میوزیک ماته مینه زما پلار خپه کیږي بیا خیر زما پلار زما ډیر خاک خمال ګره مو بیا هغه ماته چې د خیر دی مطلب کله کله صدقه کوي لکه بچی هغه بالکل ریګولر بتا آرټیست دی سنگر باندې هلو السلام علیکم جی موږ سره سوک دی هلو علیکم سلام وعلیکم السلام یوسف خبرې کوي کوم زینا هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ویلکم سو خبرې کوي موږ تاسو ته خبرې کوم سیما جی چار سدین موږ تاسو ته سیما په خیر علی وایي سبب الغواړي تاسو ډیر ښه ماشاءالله کپڑے ډیر ښه دي ډیر زیاته مننه ډیر مهرباني سیما سیما سبق وایي جی سبق وایي نه جی لسم پور مې ویلې نور نه وایي ولي د کور نه اجازه نه ملایي او د کور نه اجازه نه ملایي نه نو سپیا کور کې څه کې څه خیدا څه هنر څه سبل څه څه خو به کې کوم دا نه ابو خدمت کوم دا ډیره خبره ده دا نه ابو خدمت کول دا ډیره خبره ده خو تر سره خپل ځان هم لک شانتي لکه سنا څه هنر لاس کې وی کنه څه خپل کور کې پیو جوړول څه کار کول څه کخیدا څه کپڑے څه څه ګندل دا د سيزونه چې کوم دي دا کول پکاري صحیح ده بس کپڑے هم ګندل کور مار کار شکر دی راځي ماشاءالله ماشاءالله ډیره زیاته مننه او خیبر ګوري ها اګیوس نه سنتا سوشو ګورم ترکاری کټکا ما په ها ها ماشاءالله کم پروګرام ګوري خیبر کې جی کم یو پروګرام ګوري د خیبر نه نور بل کم پروګرام ګوري اځ شنو مينو شتو ګورم تاسو پروګرام نو ګورم د خیبر سحر صحیح ډیر زیاته مننه ډیر ښه ښکارې ډیر زیات کپڑے ډیر خوان کوي ډیر زیاته مننه لويش لويش بن بچي ډیر زیاته مننه جی جزاك الله وعليكم السلام وعليكم السلام وعليكم السلام استاد سو خپل هنر نم لیک پلیز اړي په انتظار کې دي خلک سړي و خدای ومنه لګا نه نه بس اوس هغه دغه د دې او د رو په وادو نو کیږي ګور اسنه په تخديدو نو کیږي اوس بدا خبره نن وا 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 شاعر هم کې لیک بسم الله کوي اوس کې شي کدا غانو کې خلک ورته یار आवाज دې خولي تاسو مال لاله شنو به رو به بده دې نظر خامخا زو کې شنو پر وځي کپړو نه علاوه आवाज هم متوجه دي بالکل ما به ګونګناو کله کله ډیره زیاته خپل مامه سیب سندره د خیر غي ته هم د خدای د خو خاورې منې ما ماشاءالله ما به ډیره زیاته ګونګناو زرو الله دې ګل بنو سي ډیر جړې دلې ما بس کپ خلاشا زما د زړه قرار راشا ډیر جړې دلې ما بس کپ خلاشا زمان تزړه قرار راشه بس ماشاءالله
پریختیا جو نہ تیری گی بلتا جو نہ تیری گی پریختیا جو نہ تیری گی دامنم چبی پروائے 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 خزما جن تیری گی پریختیا جن تیری گی بلتا جن تیری گی پریختیا جن تیری گی صبر دیر خدے لائے کا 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 جڑا جن تیری گی پریختیا جن تیری گی بلتا جن تیری گی پریختیا جن تیری گی پریختیا جن تیری گی ماشاءاللہ لائف صاحب سلام دیتا ستا بالکل سلام دیتا ستا بالکل ماشاءاللہ ماشاءاللہ ایکسلنٹ جمال صاحب اگر وقت کی تاسو پیک ٹائم ہو زمانگ دا پرفارمنس دا پرفارمنگ آرٹ بہوالی سارا 80-90 چکم دے اگر وقت اگر پرفارمنسز او نن سبا چی تاسو گورے موازنہ چی کوئے نو سنگا سا محسوس کوئے چی سا بیتری پکی راگ لے دا خر یہ را سر دا سی کارو تھی آگا ٹیم کے تاسو یو سیریل چلی دو کاریگر ان کو کی آو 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 تاسو دیر کیوٹ چوڑ بلا دا سی لگ پیس موید مراد سران ملاوی دو او کنا سر تم د دې ډیر خو ماشاءالله الحمدلله خدای دې لري راته جزاک الله الله عزت وکړه او نو سر چې ډراما بونه ایت ابو خلق فیملی انتظار کول بالکل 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 بل و اته ورې دی خو په یو ډرامې دې لپاره ریهرسل کیدو جی په لو کې بناس تو درې شپټ کې بکار کیدو بالکل صحیح 12 بجې مم یو شپټ جی او جی او جی نو چې څومره مهنت کیدو نو هغه سیزونه اوس هم داسې دي چې هغه یو ډېر ښایسته یادونه دي جی ادي ختمېدو نه دي بالکل صحیح ده
اوس خدا سے کار دسر چی او کس براشی کیمرار سڑی سرستا وچ تا بھی کیو بس یو ہاں جی بالکل ہاں او غم سبادی جدو خوشاد مالی میں خلاص ایک طرح انی جی بولا ہو سب دا فرق تڑے بالکل جی لگا ساس دا پی ٹی بڑی شانتی دا میلا گزو بڑی شانتی دا مخلو تاس چت مزے ہم گبیا راجو جی من سره کال دے ہلو السلام علیکم ہلو ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام ویلکم ویلکم سو خبرې کوي جی کوم زینا ایمان خبرې کوم به شاوندا جی ایمان ایمان بس وای جی او ما تاسو پروگرام ډیر خپل دی او سب نمبر مو ډیر زیات تر ورته او تاسو ډیر خېسته لګی ډیر زیات مننه ډیر مهرباني او ټول مې مننه خېسته دی ډیر زیات مننه ټول ته سلام او بس یو فرمایش مې دی جی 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 ماشاءالله جی جی څه فرمایش ته او مې فرمایش مې دی خدای ګل دی پانی پانی کو ډیر څه لګا هر یو ګل دی پانی پانی نشته سایه ما غوډه کی غوډه کی خاجی خاجی کوم سره ټایم ملاوشه تا تا ورون ایمان ښه سعیدا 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 جی ډیر زیاته مننه ډیر مهرباني ډیر مهرباني جزاک الله الله مزات وکړه کولې واسطه مو جمال س راتلون کی خلق توای س میسج ور کول غواړي س تلون کو توای یو خدا ته چې یو ریدم د نمشرینو د غیر ریسپیکټ وکړي ژوند د خپل ځان دی پر نه د ول خپل ځان انسان جوړ کو بس انسانیت مو کرال مونږ به انسانان شو کی نه زره ور وی واه او دا هغه خلکو په کار راش چې چا پستر کو کی نور خو زنه شو کوله په کار دی ماشا ویم الیکشن روان ده دې کې داسې بلدیاتی الیکشن ده چې داسې نمائندگان خلک کوي چې تاسو خبرې مخ کې ورسی دا نه چې تاسو چا سره روزګار شوی نی او بس وای چې دا خسړې ده صحیح خسړې هغه چې تاسو په تولیک چې د کوم د پاره کم خي فکر کدا وطن د نمونږ به ځکه چې داسې خلک شته چې آئینه ته پوسو کوي چې آئی په څه حال کې ژوند تېرئ بلکل صحیح ډېر سخت ژوند تېرئ مونږ ته شکر ده ډېر فرسٹ کلاس سیټیزن یو شکر که بل کنټری ته لاړ شو بل ملکونو ته لاړ شو نو مونږ به هغه د تھرډ کلاس شو بلکل صحیح ده دلته مونږ ډېر د ښایسته یو ښایسته رواجونه دي زموږ او چې د هغې پاسداري وکړو او هغه خلکو صدیق کړو چې کوم زموږ د پاره ښه وي زموږ د بچو د مستقبل دپاره د نشې نه ځان یو سیټ ته کړو د یو کور یو ماشوم خراب شو په خپل بچو چیک ان بیلنس وستاتی نو دا ډیره غټه خبره ده غټه خبره که یو ماشوم هم خراب شو نو ټول خاندان هم صرف خراب شي نو هغه خلکو دی الله پاک توفیق ورکړي چې چا به ساتوي او د چا په کار راشي ډیره مننه ډیره مننه ستاسو ډیره زیاته مننه جی زرو خپل شاګردان ته بسوای که خپل استادان ته بسوای او تاسو یو ډیر خولي خبرو کا چې اوسم زه خوشاله دي حالاتو کې اوسنګ جمال صاحب فرمایل چې خپل نیت صفا وساتو کنه نو اس تنگی اس پرابلم اس مسئلہ نشتا نو اگر حوالے سر ماشد زمونگ نمی کل دا پارا سب یار دا چې لکه ما غوتا ستو ویلی چې لکه کم یار یو کار کې چې تروغ نیت ساتي چې موږ زم کې خو پروغ نیت دی کې پروغ نیت دی بالکل کنه کوم څه سودري کې بس پستا په ذهن کې نوري خبرې وته موږ کې نو بیا خو لکه هغه دغه کېږي نه کنه بالکل صحیح نو زما خو ټول د دانه سید دی چې بس ته مشر کشر عزت وکړي د مور او پلار عزت وکړي د خپل ملک عزت وکړي او بس دغه نشو او دغه تماشو د دې خبر نه واوري او کار ته کار وایي نو ځکه چې یو سړی خپل دا کار کوي چې هغه یو کاري چې هغه یو هنري او دوی کوي هغه سره مینه وکړي هغه سره مخلص شي نو هغه به خدای پاک هغه کامیاب کړي زه بابیو خبرې اټکم زمونږ یو بچی فون اوس کړو چې ما میټرک پورې سبق ویل کوم کې اجازه نشته نو زویم هغه مور پلار ته درخواست کوم چې په خپل بچو باندې خاص کر کې په زنانو باندې تعلیم وکړي چې یو مشما زمونږ ایجوکیټډ شي نو ټول خاندان ایجوکیټډ شي ماشاءالله یو مشما چې ایجوکیټ شو دا مور کې دا اټ از د کوین اف د هاوس دا یس یس دینه چار چا پیر ټول نه او او نو که یو ماشوم بیمار شي او هغه زنانه ډاکټر لا لاړ شي څومره د خوشحالۍ خبره ده دې کې اس ایب نشته اس ایب نشته بلکې سره د سره دینی تعلیم سره پیدا دنیایي تعلیم هو کوي چې په دې شعر سره د جاوید اشمت چې د مستقبل په لور قدم اخلو
د هر بچی لاس کې قلم پکار دے د مستقبل پلور قدم پکار دے د هر بچی پلاس کې قلم پکار دے ماشاءالله ټول معاشره اخشی یو مور دې تعلیم یافته ټول خاندان ټول خاندان ټول ملک دا سی خلک کوئی بنه کې هغه وی چې خاص کر کې د جرمنی یو سره هغه مال تاسو تعلیم یافته مې من دې راکې سبحان الله زبتا سو لخصتا جنریشن دې کم خلک نسل دې کم ترقی دې بالکل صحیح دا یو ریکوست ماشاءالله چې زمو بچینو سره ظلم نه کوي ډېر دا ډېر دردمند دي بلکې ډېر قابلیت دي او ډېر هنرمند دي که هر شوبي کې دي کو ډاکټرز کې دي کو سپورتس کې دي ک لکه اوس نرس ته په هسپټل کې دا د هر مریض خور ده تیماردار ده لکه سوګ مخبل مریض نن دي کی خو یو ته نږدې کیږي به مریض زمو په معاشره کې 51% دی دي اگزیکټلی فیمیل نو ولې زمو دی دا ونه منو واو او زمون هر شوبه کې ماشاءالله کنټریبیوټ کوي خپل خپل هنر هنر خپل هغه وی کنه چې الله تعالی کوم صلاحیتونه ورکړي دي هغه کنټریبیوټ کوي لګیا دي ماشاءالله کې پکې دي کې زم ما سر ژوند او خدا یا واجب باندې زې الیکشن غټم دا زم ما د کېدریت کردار زم ما د خزې ده بالکل ماشاءالله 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 هر کامیاب سړی شاته یو د خزې لاس بالکل زبردست ده دا غوښی دا تعلیم بالکل بالکل نو نن صباح خیر نجیب صاحب به هم د دې سره اتفاق کوي او زوم تاسو هم کوئی زوم په پښتنو طبقه کې ډیر زیات خلک چکم دی ای په خپل بچو باندې ماشومان باندې سبقونه وای ډیر زیات ډیر زیات چې موږ ډیر سهار مورنینګ کې تاسو وګورئ بالکل ډیر په موټر سایکل باندې پلاران لګیا دي سکول ته ماشومان چکم دی دا ډیر غټه خبره ده بالکل ډیر غټه مطلب دا چې حکومتي طرف ته زما دایم چې حکومت طرف ته سټیټ لپاره دی چې هر خلک لا لک سپورت ورکی انکرج کی انکرج کی هغه او هغه تعلیم چکم دی هغه لغونی عام کی عام کی مطلب موږ تعلیم دوم ډیر زیات کنجسټیو کړه دی کوم کوم سان د سکول کی چې هغه خپل فرایز داس یو کی چې خلک پرایویټ سکول ته نه دی او د ګورنمنت سکول ته راځي بالکل ډیر قابل ساته زشت ډیر قابل قابل خلک نن کړه و ګور د موږ بچي په سی اس کې ناس دی فرست راغلی دی اسیسټنت کمشنر دی ډاکټر دی پایلټ دی پایلټ دی جرنل ګورې جرنل ګورې جرنل شو او دې اس کمې نشته او د ثوابي زمونږه اوس کوم مېم دغه شو نګار نګار بيبي او الله دې زمونږه لپاره فخر وکړي او زمونږه وطن لپاره فخر خبره ده بالکل جی دا زمونږه فخر دی زمونږه بالکل فخر خبره ده ټایم سره بالکل ختميږي لګیا دی زمام چې لکه د ټایم پابندی هم پکار ده او خیبر ستاسو د پاره خولي خولي پروګرامونو تیاری نو یو پروګرام ختميږي نه بل نمونګ غواړو چې لکه تاسو د خیبر د شیشې نه پاسې نه بالکل یو پروګرام غوري بیا بلم غوري فیدبیک په همون ترا کوي چې لکه زموږ پروګرامونو سحر کې څنګه هني بلو شپ مانی بلو سپ ډیر زیات مهنت هم کوي جس نو موږ وایو چې لکه د ایوارډ سره سره ریوارډ هم پکار دی او دا چې دا تاسو ټلیفون تاسو خولي خبري دا زموږ ایوارډ هم دی دا زموږ ریوارډ هم دی چې ما تاسو ډیر زیات مننه نه پتلو لو کې به موږ د زرونه دغه اورو زموږ چې ما شومې چې کوم دغه کړو وای ایرشوا اریو ګل د پانی پانی ویل شي کنه نو دیبا ایمان ته بزدا دالیکوم او ایمان فرمایشم کړو نزه به ایم چې مطلب ضرور دی دا سندرا دا فرمایش پوره دا فرمای کو پوره کی مونږ به تاسو نه اجازه تخلو ان شاء الله د بل بوت پرز د بیا تاسو پړاندې د نو ملمن سره یو جهان تاسو ټول تاسو پروډوسر ای وی ټی خیبر سمرم جی ممبر دی تاسو ټول مننه ډیر مننه جی زر نشت سایا وا بوٹے کی پس پر لکھے ہم خزان دے پھر جڑا دپ خادے کی ہو ہر یو گل دے پانے پانے نشت سایا وا بوٹے کی چخپل زړګي تګورم دیارانو په مې پل کې هو دیارانو په مې پل کې زړګي تګورم
دیارانو پو محفل کی ہو دیارانو پو محفل کی لکھ گل وی چاٹوں بلے پرخی رخی پگڑے کی لکھ گل وی چاٹوں بلے پرخی رخی پگڑے کی پس پر لکی ہم خزان دے ویر جڑا دا پخا دے کی ہو ہر یو گل دے پانی پانی نشت سایا وا بوٹے کی ہر یو گل دے پانی پانی نشت سایا وا بوٹے کی پس پر لکی ہم خزان دے ویر جڑا دا پخا دے کی ہو ہر یو گل دے پانی پانی نشت سایا وا بوٹے کی